بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده چې زه 8 لکه کالدارې لرم، په هغه مې سرای ګرو کړی دي، اوس نور مال زه نه لرم، آیا ماته زکات اخیستل جایز دي که جایز نه دي؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې تا که سرای ګرو کړی وي، دا ستا پیسې د چا سره په رهن پرتې وي، بیع وفا نه وي هغه بیع وفا چې څرنګه شریعت یې تعریف کړی دی. لکه دا اوس عامې ګروي چې کېږي، نو د دغه ګرو د پیسو حکم د قرض دی، نو ته پیسې لرې، پیسې ستا په ملک کې ستا، د چا پیسې چې په ملک کې وي، که یې په لاس کې وي که پر چا باندې قرض وي، دغه سړي که دومره پیسې درلودې چې نصاب ته رسېدلې، زکات اخیستل ورته جایز نه دي. او که چیرې بیع وفا وه پر هغه اصلي طریقه باندې چې مخکې یې په پوښتنو کې ما جواب کړی دی چې هغه دا اوس عامې ګروي، دا یواله پر هغه طریقه باندې نه دي، نو بیا دا پیسې ستا د ملک وزي او زکات اخیستل تا ته جایز دي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وبخشيدة دا أوالامي إيرسوا نمي ويل الفق الإسلامي وأدلته جلد شبجم صفحات الورزرد وسوى لس. السلام عليكم ورحمة الله.